د ډاکټر صاحب سره خبرې ته کو نن من سره موجود دي څنګه چې ماته ستوړان دی وي چې اډیکشن سایکالوجیست دی ورسره کوالیفایډ دی هغه سایکوتراپیست هم دی سره موجود دي ډاکټر فضل واحد صاحب السلام علیکم څنګه یې تاسو الحمدلله جی تاسو ډیر ډیر مننه جی تاسو خپل ټایم وستلو را لیو نن نه ټاپک هم چې دی ډیر هاٹ ایشو دی ځکه چې کله نه چې د دنیا جوړ شوې ده کله نه چې موږ ترقی کړې ده نو خو بد چې دی د دنیا ته ترقی سره روان دي پاره کې هم د شانتي کده سیګریټ یا د نورو نشو خبرو کو هغه باندې خو ماشاالله تاسو دومره په خپل فیل کې دومره ټریننګ دومره سبق دومره داغه کې مخکې تلل نو ټول کې مخکې خو راته دا وایي چې تاسو تعلق کوم ځای سره دی جی زما تعلق ډیسټریکټ 4 سره دی سره شکردر زموږ یو ځای دی صحیح دا ډیر زیات اهم ټاپک ته او دې ټیم د پاکستان د ټول نه غټه مسله کو ته مونږ یو دا به غلط نه چې دې ټیم اغا ډرګ اډیکشن دی صحیح او دا غي یو وجه ده چې زو تر پاکستان د ټول نه غټه مسله ویم چې دې ټیم باندې شپږ سوه او پنځه اتیا خلکا روزانه صرف د نشې د لاسا مري او دا تعداد د هغه خلکو نه زیات کم چې په دهشتګردۍ کې مري یا چې کم په وارز کې مري نو دې په وجه ورته زه د پاکستان د ټولو نه غټه مسله په دې ټایم باندې او دا تعداد ولاړ نه دی دا ورځ په ورځ زیاتیږي سیوا کیږي او څنګه چې موږ ټولو ته پته رچې د پاکستان دې ټایم د آبادۍ چې کم تناسب دی هغه 60% چې کم دی هغه یوت دی د دیرشو کالو نه کم کم خلک دی نو په دغه تناسب کې وته تاسو ګورئ نو د پاکستان د یوت یو غټه ایسا د نشې په وجه باندې هغه خپل پروډکټیویټی نشي شو کولای هغه د سهارې په وځ باندې یو بوج جوړ دی د ځان د پاره د خاندان د پاره او د معاشره د پاره ایز ا هول بالکل صحیح او داغي وجوهات داري چې د نشې طرف ته غي مایل شو په ډېر انګلیش کې او د سبق نه پاتې شو د کار روزګار نه پاتې شو د هر یو شیز نه پاتې شو د معاشره یو پروډکټیو حصہ هغه اوس نه نو څه دې کې کم ایج نه والا کم ایج پورې خلک چې دی هغه انوالو دي سټیټسټکس وایي چې تقریبا 10 ملیون خلک په پاکستان کې دي صحیح 10 ملیون یو کروڑ دا یو محتاط اندازه ده بالکل صحیح او دا رپورټډ کیسز دي دا سي ډیر کیسز چې هغه رپورټ کیږي نه او 10 ملیون خو رجسٹرډ کیسز دي د ډرګ اډیکشن په پاکستان کې صحیح اوس دا 10 ملیون کومګه سیگمنٹیشن عمر کو دو عمر نو بیام دے کی تقریبا چکم دے 60 لاکھ آغا ینگ الکان دی 30 سال نہ کم زکہ دا باد تناسب زمون دا سی دی بالکل صحیح نو 60 لاکھ پہ زمون گا ینگ کسان نارملی مون پدی فیلڈ کی کتلی دی کم خل کا چرازی دا ایڈیکشن ٹریٹمنٹ دا پارا یا کم خاندان نا چ مون تا اپروچ کئی چ داغي پکور کے دا مسئلہ دا عزی سرا یا بچی سرا نو داغي تعداد چکم دے ډیر زیات دے داغي عمر چکم رینج دے هغه تقریبا د 20 نواله 30 سال درمیان کې زیات خلک دي چې د دې نشې په لټ کې مبتلا دي صحیح ډاکټر د دې ریزنز تک موږ راشو عموما موږ دا وایو چې رنه نشه چې دا خلک د پریشانې نه او د دې نه سٹارټ کی خو موږ سیګریټ ته نشه نه وایو آیا سیګریټ نوشي هم نشه ده جی لومبه خبر خو تاسو ډیره امپورټنت ټوپلا چې خلک د نشې طرف ته ولې راځي یو فرق ز ناظرین تنن ډیر زیات کلیر کوم اغه داده او داغه د او پاغه د ځان پویلو ډیر زیات ضرورت دی چې د نشې کولو وجوهات بیل دي او د نشې مسلسل کولو یعنی د بيمارۍ وجوهات بیل دي اوکې پړمبي زل د نشې کولو وجوهات کې سټټیسټکس دا وایي چې 50% خلکا په دې وجه نشې طرف تزي چې داغي په ملګرو کې سوق کوي لګي صحیح او داغي زیر اثر راشي داغي نه متاثر شي او غي د نشه او موږ چې وته صحبت اثر وایي صحبت اثر پیر پريشر بالکل نو پیر پريشر 50% دی بیا داغي نه پس دویم فیکٹر چې کوم دی اغا پروسس ا لاس دی چې غم کې سو کراشي د چا سره نقصان وشي یا د لفظ ون ډیت وشي یا سو فاینانشل نقصان وشي نو د غم پروسس کول د پارم خلک نه شي طرف ته ځي ځکه په فلمونو کې غي کتلې چې د غم پر دور کې خلک نه شي کوي یا کوم الکوهل سره خلک شي بالکل صحیح نو د کې دغه یو پرسنټیج د پدریم نمبر باندې بیا یو کیوروسټی پرسنټیج دی چې اورګه ٹرای یو کوشش دا وسنګ دی د دې پرسر فیلینګز چې سر فیلینګز او دا چې خلک ډېر دی کې د خوشحالي نو آی راشه چې دا ٹرای کوي چې مونږ خپل هم ٹرای یو بیا 10% کوم ته کې تعداد پکې د پرسکرپشن هم دی خلک ډاکټر ته لاړ شي د سو پریشانې په وجه وتا هغه میډیسن ورکی هغه میډیسن چې غي خوري پریشانی خو لاړ شي خو وسره وسره هغه ته یو فیلینګ هم راشي او دا فیلینګ دا غي د پاره هغه بیا ریګولر شروع کی صحیح نو
نشي طرف ته تلولو ډېرې لارې دي. پیر پریشر پکې ټول نه غټه لار ده. بیا پکې لاس پروسس کول دویمه وجه ده چې خلک نشي طرف ته ځي. دریمه پکې ایڈونچر کیوروسټی چیک کوچ دا وسنګي تجسس دي. صحیح. خو دا د کولو وجه وا د بیمارې وجه ده نه ده. رائټ. د بیمارې وجه زمون په وجود کې دن نه وجه ده. څنګه چې مونږ ټول چینی خورو خو ټولو ته ډایبټیز نه کیږي ټولو ته د شوګر بیماری نه لګي چا کې چې دنه اغه انزایمز کمی کم چې زمونږ وجود کې چینی بریک ډاون کوي او سیلز ته رسي اغه ته شوګر شي ایگزیکټلی دا غره د چا وجود کې چې اغه انزایمز نه کم چې نشه بریک ډاون کی او د وجود نه بهر کی اغه انزایمز چې چا کې ډیفیشینټي اغه ته د نشې بیماری لګي او دا نشه کول داغي مجبوری جوړ شي بغیر نشي کول او اغي بیا فنکشن نشي کول اغي نارمل فیلینګ نشي کوي اخه دا غي مجبوري شي دا غي مجبوري شي نو دې ته مونږ اډیکشن وایو کله چې دا مجبوري جوړ شي دا د بيمارۍ په کاته کې راشي دې ته بیا مونږ اډیکشن وایو تر څو پورې چې مجبوري نه جوړه دا غي وجوهات د تا تاسو ما اولو چې پیر پریشر دی ایڈونچر دی کیوروسټی دا یا ګډ فیلینګ دی نو وجوهات فرق دي خو په هر نشه کې چې څوک فرض کا کوکین پی نو هغه کې 94% خلکا بیمار شي داغي مجبوری شي په هیروئن کې 100% شي په چرسو کې 60% شي میټم فټامین دی هغه کې 30% شي نو د هر نشي بیا یو خپل مقدار دی چاغي نو سر موږ چې مومن کله سو کو ګورو چې رايو بنده هیروئن پر صحیح هغه په لسو لسو بوي دي که چرس لکه په پټه داسې زونه خرڅه لیکي شراب چې د سریام نه خرڅيږي او سیګریټ هم په نشه کې کاونټ کې داغي باوجود زموږ په معاشره کې هغه سریاب یو له سو کالو ماشوم د چپل پیسې ورکی یاله کې زموږ د لا د چې به 18 ایئر د 16 ایئر زغې پورې به تاسو نه شي خرڅولې خو ما په خپل سر بلی دی ډیفینټلی تاسو باندې دی له سو کالو ماشوم هم چپل له سیګریټ راوړي نو هغه لاړ شي هغه ډبې او دکاندار ولا ورکی نو په دې ولې سه امپلیمنټیشن نشته یا دا ولې په دې زمره کې نه دا اگین تاسو یو ډېر امپورټنټ کوېشن ریس کوډم به خبره خدا د چې سیګریټ تمون ګیټ وی ډرګ وي دا یو لار ده د سیګ چام چې دنیا کې کم نشي طرف ته ځي اغه شروعات اول د سیګریټ نه کوي نو سیګریټ ته دا ویل چې دا کم نقصان دی دی یا دا په منشیاتو کې ناراضي دی یو بالکل غلطه خبره ده ټول نه خطرناک ډرګ چې کم دی اغه نیکوټین دی بالکل بل دا نمونه مونږ پیخي دي چې دا سیګریټ کې دا چستی وجود ته پتن لګي دا غه د پاره کیمیکلز دي ټول بالکل صحیح دغه خبره چې دا تاسو یې نشاندېو کړه هغه د اغي اویلیبلیټی ده دا ډیره عجیب خبره ده ځکه سر خلکو ته مې دی لیکلی چې دا 18 سال نه کم عمر د پاره دا نقصان دی نو مطلب دا 18 سال نه بره د پاره دا فائدہ مند شي دا مطلب خدا شو دا عجیب عجیب خبره پر ډبو دا پاسه لیکلی نو دا بالکل د دې امپلیمنټیشن څنګه چې تاسو یې نشته په قانون کې هیلث ایکټ په هر ملک کې په یو کې کې یو هیلث ایکټ دی په یو ایس اے کې یو هیلث ایکټ دی په پاکستان کې هیلث ایکټ نشته د ډرګ ریګولیشن د پاره دا خبره بالکل نشته څنګه چې تاسو چې یو ماشوم هم لاړ شي دکان ته هغه ته سیګریټ اویلیبل دی هغه پرچیز کوي شي دا بالکل نه پکار یو هیلث ایکټ را وستل پکار دی او پدې شینو باندې پابندی لګول پکار دی ځکه ټولو کې مخکې پدې یو ټولو کې اسانه طریقه دا د سیګریټ ډبې دومره ګران شي چې باندې افورد کولای نه شي ایگزیکټلی ګور تاسو چې کم بالکل ویسټ کنټریز دی اغي عمدغه کار وکړو په 1905 کې امریکای پابندی لګول په شراب نو 1955 پورې د شرابیانو تعداد ډبل شو نو اغي چې دا خو حل نه دی خلک کورونو کې جوړي پابندی لګول نو دا شارټ ټرم حل نه خو څنګه چې تاسو وی چې ریټس ډبل شو سیګریټ باندې ټیکس او ډیوټي ال ته ډبل ټریپل شو نو دا غي په وجه باندې د سموکر ستاده چې کم دی کم شو بالکل دلته چې کم یو ډبې تاسو په عام آی ډونټ نو چې پسو باندې دی خو 50-60 پوری به ملاوي دومره باندې دی 50 سیګریټ وړبې خو بهر چې دی هغه د دې ډبل ټریپل دا غي چې دی باقی دا غي قیمت ده ځکه چې زما کور کې چې تاسو سموک نه کوي نه هسبند نه زما سر به کول نه نو ماته ځکه پته نشته چیرې پسو باندې دی نو می پړو کوالي چې ته پلان راوړی یا سونه بابا بم نسکت نو ځکه ماته سو پر دې ائیډیا یې شرزه کمی ډاکټر ته ویچ پسو به اني وی جی مون به خبرې ته ډاکټر سره کولې رخصت دلچسپ انټرېسټینګ خبرې روانې دي ځکه چې په هر کور کې ضروری نه چې هغه صرف موږ د یوت خبره وکړو یا د ظلمو خبره وکړو په هر کور کې نارینه موجود وي دا خبرې ټولې دا غوي د پاره ډېر زیاتې فائدہ مند دي چې هغه دا واوري او د خپل صحت خیال وساتي څنګه چې موږ وړاندې تاسو ته جلیل بھائی نو نو کم به ضرور کی صحیح ده جی بالکل دیکھیں ډېر زیات فیکٹرز دي یو څنګه چې تاسو ائیډنټیفیکیشن کو یو داغه اویلیبلیټی جی داغه پرایسز خود د ټولو نه امپورټنت خبره چې کوم دا جی هغه دا لیک اف اویرنس
ڈرگس چې کوم دی انفارچونیټلی زمونږ په سوسایټیز کې بر صغیر کې اسپیشلی دا رومانټیسایز شوی دی، ګلوریفای شوی دی. مونږ کو ګورو په موویز کې هیروګان چې کوم دی هغه ډرگس کوي، په معاشره کې چې کوم دی خو به دومره زبردست کمرشل زوج پاغی شو کړ دی، پابندی ولګی چې کم کار یو عام بندن نشي کولای. به هیرو کو اخیری کې باغه سیګریټ بلکو وو دا ټول کمال په دیکھو په دې سیګریټ کې. نو ایگزیکټلی دا موټیویټنګ فیکٹرز دي کنه؟ صحیح ده. نو دې کې دوه شی نه دي، یو دی موټیویټنګ فیکٹرز اور دویم نمبر باندې دی دا غی لیک اف اویرنس. بالکل صحیح. نو دا دواړه په یو ځای باندې یو رول پلی کوي او خلک چې کوم دي زمونږ چې کوم سپیشلی یوت دی هغه ډرګس طرف ته مایل شي. مایل شي بالکل جی. دا څنګه چې خبرې ترې رواني دماغ هم چې انټرېسټینګ ټاپک پدې دی چې دا د هر کور او د هر بنده د پاره ډیر زیات ضروری دی. دا صرف مونږه سیګمنٹ د نارینو د پاره نه دی، بلکې نن ما چې څنګه تاسو وی چې 11% نه زیات زنانه چې دي هغه هم ڈرگس کے انوالو دی ایڈکٹس بچے دیا پر تیاری ہو کی. ڈاکٹر صاحب سنگا چمگا دا خبر ہے کولا چے دا ہر یو سیسا نسا ریزن وی لکہ گورا کمو کوکنگ کو نظر دا مگا ہوگی کو چھ کوکنگ نکو سنا پخو نسب کو کمو چرتا زون مگا خپلے کپڑے پریس کو دا ٹول دا کو ایڈکشن خوبم سنا سا ریزن زواری لکہ سنگا چھ تاسو ہوئی چھ دوستان آفر کی امڑا اسم نکی گئی اگر دام ہوئی چھ سبا دام آتا ہوئی چھ مڑا سگرٹ پریدا کنا چھ دیر زان سراخت کم نو خبشی حالات خو یو سیز دا دی دا کور یره چی دا یا دا کور دا طرف نا لگ اٹنشن چی دی زمان پر خیال دا دیر مین کردار نا دا کئی دیر زیاد مین کردار پا دی معاشرے زا اکثر خلکو تاویم کمونگا صرف دوا انٹیٹیز رونی سو یو پیرنٹس مور پلار او یو سکولز ٹیچرز او په دې دوه کسانو صحیح د دې دوه سیګمنٹ صحیح تربیت وش رائټ نو نیکسټ جنریشنز به زموږ بچ کنه چې څنګه چې تاسو نشان دی وکړه د دې اویرنس د ماشوموالی نه ډیر زیات ضروری وي ډیر زیات دا غي تاسو ته یو مثال در کوم ګوره دا سه ډیر کم کسان دی په دنیا کې چې هغه د ځواني راتلو نه بعد خپل مذهب بدل نه بدلی جی ډیر زیات کم دی بالکل بے شک داغي مذهب هر څومره الوجیکلی یا هر څومره اوبسلیټی خو هغه مذهب نه بدلی داغي بنیادی وجه صدا چې د ماشوموالی نه چې ماشوم پیدا شي داغي یو پروګرامینګ شروع شي هغه ایج داغي د ریلیجن د پریکټس نه خو بیا مو ته داغي تعلیمات په هغه ایج کې ورکول کیږي دا انتظار نه کوي مور پلار چې دا کله غټ شي او د پریکټس قابل شي بیا به وته مون تعلیمات نه نو پریکټس دا غټ ټایم نه شروع شي نو داغي مایند دومره پوخ شي په خپل ریلیجن باندې چې سوال نه پیدا کیږي نو کدا پروګرامینګ مونږ ماشوموالی نه فرض کده ماشومانو مو کو نو داغي د پارا ډرګس ته تک به د مذهب بدلول برابر شي داغي د پارا به ډرګس کول دومره مشکل شي سمره چې مذهب بدلول برابر وي داغي د پارا به بدتمیزی کول یا لوفری کول دومره مشکل شي سمره چې مذهب بدلول برابر وي چې هغه ټیون شوی دی په هغه لاره ټیون شوی دی مونږه انتظار کو چې دا کله د 16 سال شي نو بیا به وته وي چې سګرټ بچي او چې په شي په خپل به پری عموما دا خبره نه ایون مونږه تخپل انسټرکشن زم دا غ ایج ویټ کو چې دا د 16 کال شي بیا به وته زم نسیت کوم چې سګرټ نه ځان لري ساته اوکې اوس خو ټیم نه دی اوس خو د سکول ټیم رالو او نن دا خبره وته مکه وي بیا به دې طرف ته پام شي نو مسله دا ده که تاسو وته دا خبره و نه کې په سټریټ کې به وته سوکو کې په سکول کې به وته سوکو کې چې تاسو وته نه کې هغه کسان به وته کې کم چې د دې لپاره ټرین نه دي تاسو به وته وای چې مسکه اغي به وته وي چې اوس کې نو مسله دا نه ده چې پام به هغه طرف ته لاړ شي پام مطلب دا دي چې مونږه وته هغه انسټرکشنز ورکو چې د دې خرابیاں نه سدي ډیفالت فیوچر دې ته مونږه یو ټرمینالوجي یوز کوو چې دا غي ویزټ ټو کو فرض کوم مونږه نشي طرف ته لاړ شو نو د دې نتایج بسي ډاکټر صاحب عمدہ به کنټینیو کوم خو وړه شانتي دمه دې وخت مون سره ډاکټر صاحب ډیر خپل خبرې کوي او دا واقعي د پزړه اثر کوي چې ګوري یو کال په عمر کې مونږه ماشوم ته د مو طرف ته متوجه کو او نن هغه کال په عمر کې زبردستي بیا غته چې لمونځ وکړي ک وهلم غوړي نو وهای به نو چې وو کال نو مونږه تربیت ورکو نو وای نوټ چې دې خبرو مونږه د وو کال نه کډیرم ډیر شو نو د وو کال نه مونږه غوي ته دې نصیحت شروع کو وړه شانته مو بوال دې واپس کراشو جس تڑی مشیو زل بیا د بڑی شانتی د مینا پس را دو ٹاپک ہم دیر خدے او کچا اس ٹیونن کڑے خبر سال نو ہوئی تم چنن منگا ایڈکشن ڈرگز یعنی منشیات وانی چ کم خلق اختشی کاغ سیگریٹ تے کاغ چرس تے الکوہل دی ہیروئن دی او داغے نہیں علاوہ چ دنیا سی زنا اگا ویب دے کسری اگا چراغلی اگا مس ڈاکٹر سیم سرا ڈسکس کو مچ خلق ہوئی چرا شیشش ولا داش ولا دا نقصان دینے دی ائی ڈی او کنا ریسیپی مختہ ڈاکٹر منگا د پیرنٹس خبر کولا
اوس د مور پلار څنګه تاسو وی چې د دوانو پکار د چې ایجوکیټ کو ابل د مور پلار په کردار لګرنا واچ وی چې څنګه طریقې سره پکار دي یو ماتاست یو خبره دا چې د سٹارټ نه د ماشومانو د دې انتظار مونږ نه کوو چې دا کله سکول ګوینګ شي یا های سکول ته لاړ شي یا بیا د سیګریټ سکول عمر راشي نو بیا به مونږ دې ته تلقین کوو یا بیا به مونږ دې ته وایو چې نشه څومره بد شي دې د انتظار نه دی پکار د ماشوموالي نه ماشومانو ته پکاري چې دا غي ته مونږ تعلیم ورکو هغه ته مونږ د خو بدواني خو بد باندې پوي کو او نه صرف وربلی بلکې از اکثر پیرنټس ته ریکمینډ کوم زما اډیکشن ریهابلیټیشن سنټر دی د ډرګز زاغی ته ما چې تاسو ما شومان بوزه او غی ته ویزیت ورکوي خلک تاسو ریهابلیټیشن سنټر دی چې تاسو د خلکو علاج کوي جی صحیح د ډرګ اډیکشن چې کوم خلک دی وغ ګوري نو غوي تاسو سره رابطه کولی شي او جی بالکل تاسو پیج ته جی او جی پیج دی لایف لاین نوم سره او لایف لاین سره پیج هم دی لایف لاین سره ویب سټ هم دی نو زه اکثر پیرنټس ته وایم چې داسې ماشومان چې کمی ستاسو اغه ته یو ویزیت ورکوي چې دی زی او ویزیت کوي د ریهاب سنټرو نو دی ته پته ولګي چې کم کسان ډرګز ته زی دا غي بیا نتیجه دارا او غي بیا دلته راځي ان کی دغه رنګ ماشومان ته زه وایم چې تاسو کم واړه ماشومان دي سکولز ته سپیشلی مان یو غټ چین سره پرونو خبره لګیا وا دا غي هټ تماوي چې وای ډونټ یو تاسو دا اکټیویټي ولې نه انکلود کوي چې ماشومان ته د جیلز یو ویزیت ورکوي چې غي ته پدې چې مونږ کریمینل اکټیویټیز ته نو دیس از ویئر وی ویل اند بالکل کنا چې دې ته پدې چې دلته زمونږ دا نتیجه د خلک بیان نتایج نو چې کله مونږ ته خراب نتایج د سترګو باندې اووینو نو زمونږ چې موټیویشن کم دی هغه اکټیویټیز د پاره اتوماتیکلی کم شي بالکل صحیح نو ماشومان ته د سٹارټ نه د تعلیم ورکول چې کتا سو ډرګز طرف ته لاړ شي نو تاسو به په معاشره کې عزت نی تاسو به صحت چې کم دی بیماریانو شکار به تاسو هر کیسه بیمار ته ما ته ډیر زیات مونږ ته ریپورټډ کیسز دي چې 30 ایئرز ایج کې چې کم هیروئن والا پیشنټ سی ایته هارت اټیک وشي بالکل بلو 30 ایئرز نو دا چې خلکو سره چې کله ډیبیټس کوي کله نو سر چې کم خلک سیګریټس کی یا نور سر نو هغه وی خدا د 50 کالو په عمر کې چې بنده مړ شو نو تبعی مرګ یو بیل سیس ده یا د اعلی د طرفه بیماری چې دا یو بیل سیس ده یو هغه څه دي چې ته یو غړنګ باندې بناړې او ټوپ وایې او نو هغه نفس خو بدلاس نه بالکل تاسو ډېر زبردست پوینټ نشان دیو کله اکثر پیشنټس موږ سره هم چې سٹارټ کې راشي په ډینایل کې وي نو هغه وی چې دا کم خلک نه شین کې یغه نمري دا فلانی چې مړ شو هغه کم نه شي کولې دا د دې لوجیک سی ګوره جی پروبابيليټي خبره ده په یو بیک کې مونږه لس بالون واچو او هغه کې نه هریډي او یو پکې وایټي نو پروبابيليټي دا چې هغه ته مونږه کله لاس ور واچو نو ریډ چانسز زیات دي راتلو دا هغه پکې نه هو او یو پکې وایټو دا هغه چانسز کم شي نو پروبابيليټي خبره ده زمونږ پروبابيليټي زیات شي د بیمارو کله چې مونږ د نشي استعمال کوو نیو کس بغیر نشي مړ شو نو اغه نشي کولې نو سهال وو دي دې ته نه ګوري کنه دا یو illogical statement سی illogical کوم مشران smoking کوي نو واړه بیا هم د وړو کولې نه ګوري نو هغه بیا وې ته غلط زه همیشه پیرنټس ته هم دي ته مونږ یو رول ماډلینګ جی زما پلاس کی سیګریټ کې سیګریټس کا موضوع بچی ته هم چې بچیا سیګریټ ډېر بد شي نو هغه زما ورډز نوري هغه زما ګوت ته ګوري چې دا بد شي نو ستاسو لاس کې بولې نو ما شومان دې ته ګوري چې زما پیرنټس په کم اکټیویټیز کې خپل لایف انویسټ کوي د دې په لایف کې کم اکټیویټیز امپورټنټ دي نو اغي عمره اکټیویټیز ریپیټ کوي ٹھیک شو کنه جی نو د بیسټ طریقہ د تبلیغ د ټول نه زبردست طریقہ هغه دا کم کې چې د جب استعمال نوي یعنی کې خپل اعمال سره خپل اکټیویټی سره تاسو پریچینګ وکړئ تاسو په عملونو په د عملونو تبلیغ وکړئ د خبرو تبلیغ مکه چې زما شوم ته ما چې سیګریټ مسکه او په خپل مې پلاس کې سیګریټ ته نو هغه زما ورډز نوري کنه زما اکټیویټیز ته ګوري او هغه ریپلیکیټ کوي ما شومان چې کمی دا د سپونج خونته کې دا ابزورب کوي چې دا سویني اغاز د کوي او هغه ابزورب کوي او هغه ریپیټ کوي اغي د غوګونو نه کم کار اخلي او د سترګو نه زیات کار اخلي نو د دې لپاره رول ماډلینګ ډیر ضروری دی لومبه ما ته اکثر پیرنټس وی چې د ماشومانو د تربیت څنګه وکوم مزاغي ترن تاسو د ماشومانو تربیت مکوي تاسو خپل تربیت وکي چې تاسو تربیت وشي د ماشومانو د تربیت ضرورت نشته اوټومیټیکلی اغي به تاسو ته ګوري او چې تاسو کوي هغه ریپیټ کوي کزه واک لازم داغه پزین کې زه د واک اهمیت اچوم کزه ډرګز کوم داغه ذهن کې زه د ډرګز اهمیت اچوم کزه پر ریسپیکټ سره په کور کې ټولو سره خبرې کوم نو اگر ریسپیکټ زده کړي کزه وینا کوم یا چلی سوره وام په کور کې نو هغه اغز زده کړي نو نصيحت دومره اثر نکړي څومره چې زمونږ په کور کې زمونږ اکټیویټیز اثر کوي بیا
دا خوشوا رول ماڈلنگ دا غینا علاوہ کم ایکٹیویٹیز دا خو مونگا و تخیو چې دا د ایکٹیویٹیز په کار دی او غی مونږ نزد کوي جی خو سره و سره تا ایکٹیویٹیز مونگا نیگیشن هم شروع کو چې کم دا غی ندی کول په فیوچر کې چې ګور مور پلار مونږ نشو چوز کولې دا د الله طرف نه یو رشتہ ده خو کمپنی دوستان مونږ چوز کولې او پاغ انگریزی کی وی چې یو ار د ایوریج اف د 5 پیپل یو هنګ اوت د موست وذ چې تاسو کم پینځه قریبی دوستان دي تاسو داغي ایوریج یې نو که فرض کا زه زما دوستان چې قریبی کم دي اغي نشو کې دي او اغي ډرګز کوي نو اتوماتیکلی زه به ډرګز کوم نو ماشومان ته دا طریقہ ورک داغي دا لرننګ هم ډیر زیات پکار دی چې تاسو به عمر یې کم چې تاسو کمپنی دا لہذا کمپنی تاسو چوز کوي او چوز اٹ بائی ڈیفالٹ نا مجبوراً دوستی نا چیز پا سکول کی دلتا ناستے ما سر پا ڈس باندے کم جخت ناستے نو دا وزم عمل گئی مجبوراً دوستی نا مجبوراً کمپنی نا چوز اٹ تاسو پیج کلاس کے پیج انگلو کے کم لائک ما شم دے اغا سر دوستی کا نستاسو با آٹومیٹیکلی گریڈز برا لارش کم پنکچول ما شم دے اغا سر دوستی کا آٹومیٹیکلی ستاسو ڈسپلن با برا لارش نو دا کمپنی چوز کولی او دا پاکایدہ ٹریننگ کول پکاری دا ماشومانو چې تاسو خپل کمپنی به څنګه چوز کوي څنګه بزان پروټیکټ کوي دا پیرنټس لومبه دا ټولنا اهم ذمہ داری دا پروټیکشن صحیح پروٹیکشن فرام دا بیڈ انفلوئنس مونږ دا وایو چې خاصه نبی کپڑے ولا والو دا ٹرینڈ او چې د ہائی سکول کې داخل کو باقی واقعي د اخلاقیات طرف باندې زه خوش سٹارټ نوم پدی باندې زما ډیر زیات زور وی چې اخلاقیات ډیر زیات ضروری دي اسلامیات به مونږ خپل بیا زده کو یو کالر دیجی اسلام علیکم وعلیکم السلام مجدین مجید څنګه الحمدلله جی تاسو ښه یاست ټیک ټاک خیر دی جی خیر دی جی زه دعاګان نه کوم چې خپل روم نه صحت درکې کوم نه پاره د خلکو لپاره امين سو امين جی او دا تاسو ته ریکوست کوم باکو ته سلام مې ما احمد پوي ته سلام مې ما جی وعلیکم السلام ما تقریبا شپږ مې چې کال کوم نه ملایې نن خو مې لوکو جی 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 نن سبا اوږدې ختم شي جمعتونه ختم شو الکان به کم دي چې عقل او سړیتوب او انسانیت وي صحیح هر سړي خپل خور کې بس ماشوم لري کړی دی ګل کړی کړی دی چې جمعې اړو هم نه وکړي چې جمعې ته مړ کوم دینه مو ته وایي بالکل صحیح دینه دنیا خو دواړه ښه صحیح او چې دین چې سل کې د مور او پلار قدر د مشر قدر به پیدا شي بالکل جی بالکل جی او اسرا خدا جي شي دا په خاطر غوا مشر باو هغه به مجلس سره تما سو را باو مشر باو درې نو هغه شي نه ختم شي چې ټول لاج نه ټول لاج په ورګي کې ما شوم ته هیڅ نه لور چې بغیر کتاب نه بالکل صحیح هغه دا سره کې نه نه کوم مشر سره کې نه نه تو کوم مشر سره کې نه نه څو خپل پیر نه سره ماته جی په پیر نه خدام نه چې څکلي اوبې ته کوي بالکل جی چې بارم دي عزت نه تلاشي نو هر څه دې عزت بالکل جی کوم لاج نه پر چې پرې دینه مزور ورګي چې دا جمعه تما شوم یو اوس مونږه اس کو تو لے گو تا سر پہ کی چھوڑ دو جی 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 میں تلے گو 100 روپے وا تو کو سال یوں چلو مو تو چلو ملی مطلب پر قرآن نے بھی کھیلی جی سونا پتہ خبر ہے سونا پتہ خبر ہے جی بالکل ٹھیک کون کچھ کو نے پیغمبر کو مجان شدا خوب کی دیکھو کرا جی بالکل بالکل صحیح دی رہا خبر ہے جی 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 دیر خستہ خبر تھا سوکڑا لجی بالکل جی بل دا خبر ہے کی ہر ہر کرے صرف موبائل میں تو کور کی طرف سے پیزا موبائل کی عمر لگ رہی ہے اس سلام علیکم و السلام علیکم وعلیکم السلام پر موبائل پاسی دا پتنی رپورٹ پر شکر آگا مور لگیا دا حضور لگیا دا خونتی خپل قیدر نشود دی خپل گپ شپ راش بچے تینا تکم دے منا آگے کم دے تلا رہی سین خبر اللہ سین اللہ پر پیار پر میرا محبت بالکل ٹھیک خبر دیر مننه تاسو خو یې څه دي دیر مننه سر دیر مننه تاسو د کوم خبرو چې پوینټ اوټ کړل دی طرف ته هم واقعي زه راتلم چې معاشرتي تور باندې مونږ ټولو په خوا به کد کلو خبرو کوم انوال ته زیات پدې حق لخوا چې ماشوم نه بچا سپېړه مو با سره نو هغه بوته چا نو کوم گاوندې به نو هغه به ماما کاکا اوس داسې حالات راغلي زه په خپل اسلام آباد کې اوسېږم احمد هم دلته دی ډاکټر صاحب هم چې گاوندې نه پیژني او که څوک چاته سلام وکړي نو سلام جواب هم څوک نه ورکړي زه پخپلا تاسو پخپلا لکه زه دانه ما که تاسو الته سلام دوا قبول غواړي نو د بل داسې روډ بیهیویري چې تاسو بیا نیکسټ ټایم هغه ته سلام نه کوي نو په بچو کې خو بیا کار تاسو ساتل نه شي تاسو دا خبره په ګول بدل واقعي چې د موبایل چې څومره عذاب زمون په مل کې راوستل دي چې کې دی چې په ټوله دنیا کې نه چاینا کې دا کوئی فیسبوک نشته دا کوئی یوټیوب نشته دا کوئی خپل ویب سټ دي دا غینه بغیر او چې کم یو کس په کم سایت باندې سرفنګ کوي ګوري نو هغه ټول معلومات هغه سریز کې چې هغه د هغه د خپل اکچوال آی ډی سره زموږ په ملک کې پاکستان نمبر 1 دی په پون سرفیسنګ کولو کې
چې څومره غنده ویډیوز دي څومره غلط سایټس دي په پورا دنیا کې څومره ملکونه دي او په اربونو خلک دي او د شرم خبره زموږ لپاره دادا چې پاغي کې پاکستان کا نمبر 1 دی داسې سایټس کتلو باندې نو د دې ټولو کې غټ مجرمان موږ په خپل یو چې واقعي د په هر کور کې 15 کسان دي 15 موبایل دي سلور دي سلور موبایل دي د بچو نه تپوس نشته د مور پلان نه تپوس نشته چې مور پلان په خپل په دې عذاب اخته نو هغه بچو ته څه دي هغه ورکی د ماخلوجي او د مینه چې واپس را شروع تاسو چې کوم کوېشنز کړی پاغي بل غرنا ډاکټر صاحب هم چې د ماخلوجي سلیم شوز بیا جی تاسو ته وای او دلته یو خاص چې دی هغه غب شپون پدې روان دي چې ظاهر ده زموږ دلته چې څومره کولیګ دی پاغوي کې ډیر چې دی هغه خپل خپل رومز کې ناس یا خپل غب شپ کوي نو ضرور سموکینګ کوي نو په نن ری ټاپک باندې دا وی سمایل ام تھرو اوټ په فیس باندې دي او احمد هم د دې پښتنه کوله ډاکټر صاحب نه چیرې د دې روغ فام څنګه پکړل نو هغه هم تاسو کو خو ډاکټر صاحب یو کوېشن زما دامو یو نو میسج راغلی هغه ته سوي وب شراب قرآن پاک تناستا و تلاوت بے کو شراب بوتل بے دم کو پدین نیت باندھی چکی دی شدہ شراب دی پری زہر زہر جی اگر کتا سو ہر سمرا فینسی دا غیر ریپنگ کے کاغذ سمرا پخکول طریقہ دا نوی نوی سٹائلو نہ روباسی نوی نوی طریقے روزی دا دی تمنگو گلوریفیکیشن آف ڈرگز دا دا ڈرگز طرف تا مائل کولو نوی نوی طریقے دی کسو مائل کی گی نم ایگزیکٹلی اس سگریٹ چکم دے آغا زول سٹائل شو اس پیپل آر ناٹ اٹریکٹڈ ٹوورڈز اٹ نو اگے سوکڑا دے ان وی یور فینسی طریقہ رو اس نو خلق نور دے اپ مائل شی دے طرف خلق تو یار داس دے ناس یہ خلیت دا کہ بیا دے لگی دا اغا دا نارمل سگریٹ نہ زیات نقصان دے دے زکہ پر نارمل سگریٹ کے چلو صرف نیکوٹین دی وسرا 4000 کیمیکلز دی کو چکل دا ویپنگ تا خبر لاڑ شی نو اگے کہ بیا نور کیمیکلز دی دا زیات سموک دا پارا دا اغا افیکٹ اگے شو دا پارا نو اغا کیمیکلز چ پکی ایڈ شوی نو اگا نور ہم زیات نقصان نو دا سگریٹ نا آغا 10 ٹائم زیاد نقصان دے دے آغا چاہے کہ نہ صرف نکوٹین و آغا کیمیکلز دی بلکہ داغین علاوہ آغا کیمیکلز ہم پکی شامل دی کم چیز زیاد سموک پروڈیوس کئی آغا خود دا لنگز دا پار دیر کینسر سر بلکہ اشیر میں امدہ گئی جا معاشرتی طور بانی مونگا یو بلنا دوم را لری شو داغی ہم دا افیکٹ را لو خو یو کال بھو ٹائم دیر آگر لو دیر دیر مننا اکثر معاشرتی طور بانی واقعی دا چی مونگا دا یو بلنا بلکل بیزان شیو یعنی کہ دیر سیزون خود دا سیدی چی مونگا گورو چی دا مالی لس کورو ندی دا ہوئی دا یو بل سرند لگی کہ پاغ مالا کسا پرابلم سا مسئلہ دا لس کسان نرائی ہو جائے گی پینزن نرائی ہو جائے گی دا چی کم یو بیہیویر دے نو دا ہم پدی سیزون کی زمین دا بچی چی خرابی دو طرف تروان دی دا ہم یو غٹ چی دے یو بلکل جی تاسو پا بریک کی او دیرا زبردست چیز نشان دیو کلا آغا و سوشل میڈیا آغا و دا فون استعمال آغا دی سکرین ایڈکشن زد لوگ ہونتے کہ تاسو تا دی ہسٹری مو ایم انسان چی کم دے دا ٹول نا کمزور اینیملو پا دنیا کی نو د د د سروایل د پاره سروایل د پاره زمونږ د بچکی دو د پاره د بقا د پاره ګروپینګ ډیر ضروری وو صحیح نو روزنا اورته د ګروپینګ ضرورت نو ځکه هغه سترونګ وو فزیکلی مونږ ته د ګروپینګ نو دا سوشلایزیشن کلچر دا غي نه ډیولپ شو دا غي اصل مقصد وو د کلچر د کلیکټیو کلچر دا غي مقصد وو زمونږ سروایل او زمونږ بیٹرمنټ زمونږ فائدہ تاسو چوس کوم خبرو کله چې مونږ ډیر انډیویډوالایزیشن ته روان یو محله کې خپرېګ دې په کور کې جزيري جوړي زما خپل جزيره د فون مې اغشته د ناستم تاسو خپل د ډایننګ ټیبل باندې ناستي پوره دنیا سره په کانټاکټ کې خو وسره سوک ناستي دا غبره کې وطن نشته پته بالکل ټیکو دا سه پیرنټ سمشتا چې دا وطنی یاد چې د بچي مې کم کلاس کې خپل ورځ ما یو ټی وی پروگرام کته د بچي برډه وطن او پته سیکشن ورته نه یاد چې راشي پیرنټ کې جنریټینګ لا نو تاسو نو کې زما بچي په کم سیکشن کې سبق وي دا ګیپ کولې رالو ګور جی زو د ټیکنالوژي اگینست نیم دا دی یوٹیلیٹی ویلیو ډیر زیاته حال دا بالکل دنیا په ترکه کې د ټول نغټ کردار زمونږ د ټیکنالوژي دی بالکل اوس په خوا به خلکو خطونه لیکل پته بنه لګی دا چې کراچي ته روان دي نو درې ورځې پس په چته رسیدو بیا به دوه هفته پس خطرات او دغه لس ورځې به میان د خیان د پریشان وي چې سب شي نو د ټلیفون څومره لوي سهولت دی
نو یوټیلیټی ویلیو د دې ډیره زیاته ده. آی ایم نوټ اگینست په استری باندې مش لا کپڑے استری کو چرته چې مخ باندې نه دی لکه دا کړه کنه چې راشه پر مخ لګو لګوم یو یخنی چې استری کوم دا مخ او چې ځانم په لګرام مخ هم دوسې نو دا د موبایل هم دغه کار دی چې مونږ پاغي باندې خاص سیزونه بس سیزونه دا زما په لاس کې اگزیکټ چې په سره اصل شیز دی دا غي یوټیلایزیشن دا غي پراپر استعمال بالکل ګوره جی څنګه چې تاسو مثال هر یو شیز مختلف استعمالونه جی بالکل ٹھیک شو کنه اور دی یا په پخله او یا په ځانو سي یا په ځانو سي نو دا رنگ سوشل میډیا چې کوم دا ټلیفون چې کوم دی سکرین چې کوم دی دا د انفارمیشن هم یو ذریعہ دا او دا څه دغه خبرو کړل چې زمونږه آبادی د 22 کروڑ او دغه آبادی کې خو ظاهر ده هغه خلک هم دي چې هغه غریبانو سره موبایل نشته ماشومان هم دي پکې انفنټس هم دي پکې بوډاګان دي مازوران دي دا غي باوجود ډاکټر صاحب دا خبرو کړل چې فیس بک آی ډی څومره دي 43 کروڑ په پاکستان کې فیس بک آی ډیز جوړ دي 22 کروڑ د دې نه کم از کم دا 5-6 کروڑ خو باسي کنه نو که 15 کروڑ موږ پاتې شو نو 42 کروڑ آی ڈی سوچو کوي چې دا یو یو کس دوه آی ڈی جوړ دي زما فیک دوه آی ڈی جوړ دي باقي مړي را خبره کړې و چې هغه ملایک کوي دي هغه زمانه د آی ڈی نو دا ولې دا زموږ یوټیلایزیشن نشته مونږ د سوشل میډیا یو نیگیټیو رول چې کم دی وېما خبره دې ته مونږ وایو چې میډیا انډیوسډ مینرزم یا بیهیویرزم نه دا مونږ چې دکړه کو پورا د تاسو شول نشان دی وکړه چې په خوابه محلو کې پته و خلک به یوځای کې ناستل مسلې به ډیسکس شوي غپ شپ به لګي دو اوس هغه ټول انټرټینمنټ خلکو ته په ټلیفون کې دنه ملاوي ضرورت نشته خو فرق څه دی هغه دا چې هغه فلټرډ وو پلار ته پته و چې زما زوی چا سره ناستې او دا څنګه خلک دي دا انفلټرډ کمپنی دا سوک دی سوک نه دی سوک نه دی تاسو یو خبر او کړه په بریک کې یا په پروګرام کې چې چاینا کې دانشته دانشته او پاکستان زه همیشه پیرنټس ته هم چې ګورا تاسو دا څه بخنه وړم یو کالر تاسو کومه ته داسي یو تاسو خپل 0313 جی 00 جی 00 0 51 ہاں جی ڈیر آسان نمبر دے تاسو زدا ہوئے ما 0313 ام لکھ لو جی اگے نمبر کی پنز 0 واچ وئی لیکن 00 00 بیا 0 او 51 ڈیر آسان نمبر دے زان سره تاسو نوٹ کی جی ڈاکٹر فضل واحد صاحب مون سره دل تب موجود دی جی او خبر یتری په دغه کلو کو اوس د دې معاشري چې زمونږ خپل یو کلچر او یو کلتور او زمونږ یو تهذیب هغه نه مونږ وو ته مونږ په خپل د خپل ځان دشمنان شولو که په مال کې څه کیږي او کپار څه کیږي زه د خپل بچی ته پوس کوم د بل نه کوم دوی م خبره داده کته نشاندهي او کې جی چاته چې ستاده بچی ما په فلانی ځکه ولې دلو هغه لکان ټیک نه دی یا غوي نشه کوي یا دا غوي ګده نو هغه مور هغه پلار بتاته وي یره تخپل کار سرکار ساته زما په کار کې ستاسو کار دا بالکل ډیر اکوریټ نشان دی یو کلا دا ډیر د بد قسمتې خبره ده جی اصل کې زه همیشه ما سٹارټ کوم وی جی چې د پیرنټس یو مین ریسپانسیبিলিটি دا هغه د ټیچینګ نه زیات امپورټنټ تو هغه د پروټیکشن هغه د بچاو او د سنا د غلط صحبت نه د بیډ انفلوئنس نه پروټیکشن دا د پیرنټس پرایمری ریسپانسیبিলিটি بالکل ټیک او هغه پروټیکشن څنګه کیږي چې د کور یو قانوني د کور خپل یو کانسټیټیوشنی څنګه چې د ملکونو کانسټیټیوشنی سر ٹھیک شو کنه څنګه چې د ملکونو قانوني تاسو سیګنل بریک کینو داغه تاسو ته چالان ملایږي یا سبل صدا سي جرمو کې داغه په وجه جیل ته تګي نو دا سي ډیر کارونه د غرنګ د کورونو یو کانسټیټیوشن یو قانون سر یو کال بیا دی او تاسو چې موږ په یو خټ ټاپک باندې لګیا یو ډیسکشن کو د ډاکټر صاحب نمبر یو ځل بیا تاسو 0313 00 00 51 اسلام آباد کوڈ علاج طرف خلق بدسی کال بکی نہ لائن بزی ہوئی علاج دا سگریٹ نہ والا دا ٹولو نشو پورے کم کم طریقے سر منگے سرا مقابلہ کبھی د ټول نړیوال خبر ادا دي چې تاسو ته ریسرچ ویم چې هغه ډیر خطرناک داغي نتایج مونږ ته ٹریٹمنٹ سینٹر ته یا ډاکټر ته چې خلک کله رجوع کوي جی نو په ایوریج باندې دي چې وو کال تیر شي وی په مسله لکه هغه بند دي وو کال نه نشه کوي مونږ بیا راولو په ایوریج باندې او 50 کال تیر 50 15 تیر دا ولې په شروع کې زکه داغي ډمبه بنیادی وجه سره
بنیادی وجہ دا دا چھ دا مونگ بیماری نہ گنو دا مونگ عادت گنو بالکل صحیح دا ٹھیک شو جی نو مونگ بیا خپلی ٹوٹکی استعمال ہو اچھا معشوم دے نشر کئی دا حج لو لے گے ٹھیک بش دا عمرے لو لے گے وے تڑا وے وہا ٹھیک بش وعدہ و لو کے ٹھیک بش کاروبار و تکو لو کے ٹھیک بش بالکل بار ملک تے لے گے ٹھیک بش بالکل صحیح وائی دا ٹولی ٹوٹکی استعمال شی خواغ بیماری ٹھیک بش بیا مونگ رب کیا ٹریٹمنٹ سینٹر تراز ز خلق تو ایم دا داس دچ دچا شوگر شی ہوتا سوے دا بار مل تو لے گے ٹھیک بش یاد لو وعدو کٹک بش بیمارے پ ٹوٹکو نہ ٹکی گی بیمارے پ علاج ٹکی گی نڑم پہ بنیادی وجہ دے دادا چدا اویئرنس نشتا چدا بیماری دا دا عادت نہ دے اس دا کس مجبوری دا نشا کول ادا غینا بغیر فنکشن نشی کول بالکل ٹھیک نو لمبے خبر دادا چدا پدی کی شرم دا سٹگما دا مون چا تویل نشی چ زما بچی پ پنشا نشا کئی نو دا ددی شرم پ وجہ او ددی سٹگما پ وجہ باندی مونگا ٹریٹمنٹ سینٹر تے رجوع نہ کو مون چا تو ہی نہ مون مدد نہ چا نہ مشورہ نہ کو مشورہ نہ کو نو خپل فیملی کی زمند سے ڈاکٹر رانی منیرا ابرامن خبر شی ٹول خانہ خجی جی ڈاکٹر صاحب جی موږ چې کوم خبره کوله اون پاغه طرف ته برای شو چې نو لمبه بنیادی وجہ ډیر ټایم تیر کو ډیر زیات ټایم تیر کو موږ انتظار کو چې سمو جذب وشي دا وټی شي دا واګانو سره وټی شي زمون ټوټکو سره وټی شي دا بیا چې موږ سنټر ته راولو لمونګه وي چې په ورځو وټی شي نو د مخنیوی لمبه د ټولنا بیس طریقه دا ده چې تاسو انتظار مکوي ټوټکی ماز ماوي د مخنیوی خبر انتظار مکوي چې خبر شي فورن مدد حاصل کړي ټریټمنټ سنټر تلال شي ډاکټر تلال شي او غینه مشوره واخلي چې دغه رنگ زما ماشوم دی هغه پر ډرګز باندې دی څنګه چې تاسو ته کالز رالو چې د 200 کالو نه اپا افین باندې او سه 25 سال مطلب 13 14 سال هغه افین او خوړل نو دا چکل بیا خلک ٹریٹمنٹ سینٹر تزی ډیر زیات ټایم پکې تیر شي لمبه خبر خدا د چ فورن مدد حاصل کوي لکه څنګه چې خبره نشته بیماری دا بیماری هر چاته لګی دي بالکل ویمه خبر دا د چ بیا د علاج پراپر علاج انفورچونیټلی بد قسمت نه دا اډیکشن پراپر علاج په پاکستان کې ډیر زیات کم دي خلکو ته پته نه شته دا د دې علاج صرف دوايان نه دي د دې علاج سرا دوايان سرا کاونسلنګ دی کوچنګ دی سایکو تھراپی لکه اسانه جبه کې بدا وایو په خبر په خبرو تر باندې اج نو د دې پراپر ټریټمنټ ریزیډنشلی مونږ سره مریض راشي دریو میاشتو د پاره مونږ سره داخل شي هغه کې نه صرف هغه مونږ د نشې نه خلاص کو بلکې اغه ته د جند اغه ټولې طریقې او خو اغه فنون او اغه هنر وته خو چې داغه په مدد سره اغه د نشینه بغیر یو خ زندگی تیرول شي صحیح اغه دکړه په کاری سر سر یو کوېشن راغلی اغه ما دې کې موقع ته بیا راځي شو بعض اوقات په یو بندتا سونه پويږي ټین ایجر لکانو کې چې دا نشه کوي دا غوی د بلډ ټیسټ نه پته لګی چې د دوی ډیر زبردست کوېشن تاسو کو پته نه لګی هوم ورک هم زیات کړی دی کسنه دا د دې سیمپټمز دي جی د انویسټیګیشن دی کې هیڅ ضرورت نشته زه تاسو ته یو څو سیمپټمز ویم او کدا تاسو په ماشوم کې دینو 100% هغه په نشه کې مایل دی اچانک چې کله ټین ایج کې راشي ماشوم 12 14 دینه پس دا نوٹ کوي چې هغه آیسولیشن ته لاړ شي کمرے کی کنڈے لگئی زان تک کوشش کی چی فیملی سمرا وائٹ کولی شاغم را وائٹ کینا نمنس کی خبر اترو جواب نش دویم نمبر باندے نخا ادادا چی پپڑائے کی داغو پرفارمنس لاندے گریٹس کمرا روان شی دریم نخا چڑچڑا پن غصہ پا گرا شی پندن سا خبر باندے بیا آغا ما پوریم خطی اخپل کار کوئے یو زدہ تخکارم غصہ پا گرا شی سلورم دا لیٹ دکی گی او لیٹ پاسی دورزے د خوب او د کار روټین بدل شي ټایمینګ خراب شي نو دا نخې وزن کمېدل شروع شي او ځکه چې تقریبا 15 ابو خو بیا ماشومان وده کول شروع وده کول شروع خو هغه به موږ وزن کمېدل شروع شي د کی غصه ډیره زیاته راشي د دې پړهایي او آیسولیټډ شي ګریډ دې کم شي او بلیم گیم شروع کی دا ستاسو د لاسا زړه په ما باندې دا چل دي دا ستاسو د وجه تاسو مال سکړي دي دا خلکو ته نو دا بلیم گیم شو دا غصه شو دا چړچړا پن کونډه لګول په کمره کې لیک دې دل او لیټ پاسې دل دا ماشومانو نخې دي چې دی اوس نشې طرف ته تللی دي دا بدلاو په ماشومانو کې اچانک دا صرف نشه راولي ایک شو کنه جی بیا کتا سلګوند انویسټیګیشنو کې دا غي د جیب نه بتاوس ته سیګریټ ملو شي دا غي کپلو باندې د سوزیدلو اغا انګاري غرزیدلی د سیګریټ نه چرتنه کپلو کی سوري شي وی ثرو اوټ دا وی جیبونو کې ټافیا نه چالی دا پراتی چې کور کې را باندې سو په دې کې زما خلینې سمل راځي بالکل بالکل نو دام دا غي یو نه خلا نو دا سر خل ځان بسنګ خلاصو د دینه یو خو با کانټاکټ کوزر تر زرا سنټر ته راتلو خدا عموما عام خلک چې احمد د کر سیګریټ سی دوی او دوی غواړي چې رزنس نسکل غواړم
خو بیا هم اغوی د پاره سره طریقه کار دی دا غی د پاره ډیر سنشی دا سیدی چې دا غی د علاج د پاره داخلي دل ضروری وي سنشی دا سیدی چې دا غی د علاج د پاره داخلي دل ضروری ني لکه عام سموکینګ خپل سپیر ټایم کې ګنټه نیما دوه ګنټې سپیر شي په هفته کې دوه سیشنز لاړ شي خپل کاونسلنګ دا دکړه پکاري سیګریټ پرې خودل یو سکل دی کله چې موږ دا په اراده په بنیاد پریدونو دا ناکام شوم ته ویل پاور چې کم دی ته موږ ټریپ ویو ویل پاور سره عادتونه بدلیږي ویل پاور سره بیمارې نه ټکی نو چې دا موږ ویو کنه ویل پاور سره به سیګریټ پرېدم چرم په ویل پاور سره سیګریټ نه پرې خو دی کیږي تاسو ته د سکل ضرورتي تاسو ته دا غو طریقو ضرورتي د زدکړې ضرورتي نو چې کاونسلنګ لاړ شي تاسو ماهران لاړ شي ماهر به بیا تاسو هغه د هغه تاسو ته سیګریټ پرې خودل اسان کی مسله سب په وجه راځي مسله په دی وجه راځي چې سیګریټ پرې خودل ګران ډیر شي نشه پرې خودل ګرانی هر نشه چې کم کس نشه کوي هغه په خپل ژوندۍ کې کم از کم لس پیری په ایوریج باندې کوشش کړي د نشه پرې خودلو هغه ناکام شي رونه زمونږ د سیدی چې هغه پری دی بیا لکه سات لګي ورځې پس بیا دا ناکامي هغه ته دا یقین ورکی چې دا شی زو زن شم پرې خجی کول به وال ستی بیا هغه کوم چې کم د نشه افیکټ ورکی هغه کې تماکو دی تماکو دی بالکل نه چې دا نور پکې صحیح دا نور ایکسترا پکې چونه یې پکې جی د لرګوی رې پکې تماکو یې پکې نو دا ټول شی ندیرا مکس کړي د دنیا لکه دا زخل کو تایم په پیسو خلکا بیمارې اخلي په پیسو باندې زهر اخلي ٹھیک شو کنه نو دا پیسې مون خرج کو او ځان ته بیمارې مخ د دې روري علاج دوايي باندې هم پکاري کا لیکن دوايي پلس کاونسلنګ د غونته کې بس دا اصل کې اوس دنیا ډیره ترقی وکړه دا سه ایڈوانس دوايان راخله چې داغي په مدد سره مونږ ته نشه پرې خودل ډیر آسان شي نشه ولې ګران شي نسوار دی ولې نشي پرې خو عزت تا نسوار چې دی کله نه چی دی چړچړا پن راشي په نس خبره وسه ورزي خېټه خراب شي خوراک ته خون نه ور کوي ټیمپو یې لوز شي او دا سه وته لګي چې سم مسنګ دی سشته نه سم ته خون نه ور کوي د جون خواږی ختم شي نو دا دا ټول اثرات چې کوم ماته ستوویل دا د دوایانو په مدد سره او د کاونسلنګ په مدد سره تلی شي نو د دې لپاره نسوار پرې خودل سیګریټ پرې خودل نشه پرې خودل اسانه شي چې کله مونږ ته یو کار ډیر اسان شي نو داغي موټیویشن اتوماتیکلی مونږ کې راشي او چې کله یو کار ډیر زیات ګرانی داغي موټیویشن اتوماتیکلی لاړ شي دا نېچرل خبرې دي نو سکل هنر زده کړه نو مونږه د هر قسم مونږه د پیرنټینګ نوالا چې ماشومان تربیت بسنګ کوي د خځه خاون مسائل شو دا ټول ریزنز دي دا ټول فیکٹرز دي چې د نشې طرف ته ډیر خلک مونږ ته راشي چې نشه په دی وجه کوم د خځه د لاسه کوم او جی او د مور پلار د لاسه کوم د بچو د لاسه کوم د قسمت د لاسه کوم لکه په دنیا کې ټول ریزنز هغه سري صرف یو ریزن پکې نه هغه د خپل ذات خدای ډاکټر څنګه چې زموږ ورور مونږ ته کول وکړل هغه ویچ د جمعه